अगर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उसगोरा उन सर से इन पेज की उनका फाइल मुकालो सही है अवल बतो फाइल वाले क्लिक की सही है न्यू जान सर जो पेज वाले सही है ओके पूरा उसमें से एडिट मतलब है चिता दी की कम निकल कर दी होता आगे की एडिटिंग की पूरा मनी जर सर मतलब है अंडर द लास्ट सिलेक्शन दीदे की फॉर एग्जांपल मैं निकल कर दी प्रॉस्पर एकेडमी तो ये ठीक है ना मुंबा कंट्रोल जेड बा नॉर्मली फ्लैट एंड हां कैप्सलॉक आना ठीक है लेकिन मैं डिलीट करी दी प्रॉस्पर एकेडमी ठीक हाँ फर्क सुधा मास सुधा निकल दी सही ये दिस है ना एकेडमी से चलो फॉर एग्जांपल दैट इज और वन हम जरा चला हम सबसे का कंट्रोल जेड का ये स्टेप बैक ठीक है दिस है ना तासो एडिट ना रीडो टेक्स्ट एडिटिंग या अंडो दिस है ना रीडो या अंडो का वाली सही है कंट्रोल जेड या दिस है ना द रीडो पर शॉर्टकट की उसका कंट्रोल जेड मतलब ये स्टेप है बस कंट्रोल जेड द्वारा हैविंग रीडो अंडो बस ये स्टेप जी इन पेज सही हाँ बेला अगर हम करता तो तसीम ससरे कट फॉर एग्जांपल कम सिलेक्शन मावा असतो 10 फॉर एग्जांपल जे पदामा सिलेक्शन मावा असतो जर हम करता हम ससरे का एडिट कट दी शॉर्टकट की से कंट्रोल एक्स दे कंट्रोल एक्स मा द कीबोर्ड में प्रेस को या काटे का मतलब है जब दे एंटर कर दे चल दे मुझे पेस्ट कर दे तरह से एडिट शॉर्टकट की ससरे कंट्रोल वी पेस्ट दे दे पेस्ट या खबर वाला दे नजर सेलेक्ट कमा जर जरा एडिट काटो दे तरह से दे क्लिक कमा दे जरा एडिट दे की उसमें दे सका पेस्ट सही ना बला खबर है उसमें सदा एक वर्ष को काफी गुरु करेंगे कार की जगह तो सिलेक्शन वाली है एकेडमी में सेलेक्ट को तो जरा एडिट होता है सबसे का कॉपी का कंट्रोल सी और दे के साथ जरा पेस्ट का सो मेरे पेस्ट के एडिट हो जरा सा पेस्ट बाने क्लिक करा सही ना कंट्रोल वी या पेस्ट का कंट्रोल वी सो पेरेंट पेस्ट के हां ठीक है कंट्रोल जेड बंद वापस राशा में या राजे पूरे का वापस डिलीट करो ठीक है ना कुछ नहीं बने हम जसरी और पसिम सरदे स्पेशल स्पेशल माने तासो से कवले से तासो चिकमन फॉर एग्जांपल तासो यो शेप से वगैरह आगे की तरह दवा करे वो चिकले mun dia frame set को नाम पदे बांधी जा सर कवले जो या वर्ड के तासो विल चरा पे स्पेशल सही फॉर एग्जांपल दवा चिकम लिखल दी हम सर पेस्ट का फॉर एग्जांपल तादी जने यो लिखल दी कट कर दी जरा से एडिट ठीक है इधर जरा कॉपी का यो हो ऑन पेस्ट करना हो जाता है कब सर पे स्पेशल वाले ऐड के जरा से पे स्पेशल तो देन जरा दा इन पेज फॉर्मेट की करना टेक्स्ट फॉर्मेट जरा टेक्स्ट फॉर्मेट सही द्वारा योशी दुमरा खास पर को दिनिस हो चिकलम अभी शेप दा दु अलग की ख्याल में को हम पिक्चर का वर्ड की हम जैसे एडिट हम सर दे पेस्ट सिंपली हम जैसे डुप्लीकेट कर फॉर एग्जांपल जैसे हमारे यो शेप वाला होता है ना ठीक है और दी शेप के जैसे कलर फिल कम दा से ब्लैक उस होता है जब जरा से सेलेक्ट कमा जरा से एडिट तो जरा हम जैसे का डुप्लीकेट का सोरा रो नंबर 2 की कॉलम नंबर 1 की रो स्पेस पे सूरी कॉलम स्पेस पे सूरी फॉर एग्जांपल जरा रो नंबर 2 की ना रो नंबर 3 रो गाने मुझे रावले मतलब ये जब तुम डुप्लीकेट की ये जब 3 रो गाने की यो कॉलम तो परस को कंट्रोल जेड कमा डिलीट कमा ये परस का दा शेप कमा सा तो जब हम जरा एडिट करते हैं डुप्लीकेट का फॉर एग्जांपल सो रो गाने दो रो गाने और सु कॉलम ते जरा जरा 3 कॉलम बराबर दैट्स व्हाट दिस इज ठीक है लेकिन दानजी यो पेरे बता दे रहा हूं डुप्लीकेट क्या है पेरे आगे मैं तादाद बाने बता सकता डुप्लीकेट की हां कवर जरा क्लियर का डिलीट बटन दसा बस क्लियर दे कंट्रोल जेड को वापस फराश में एडिट जो तो देन चरम जैसे का सेलेक्ट ऑल कार से बता सारा सेलेक्ट किया शॉर्टकट की सेवा कंट्रोल ए हां कंट्रोल ए बस आप सब हमारा सेलेक्ट शेप का सेलेक्ट करना सिलेक्शन टूल डायरेक्ट का शेप का सारा सेलेक्ट हम जैसे खबर फाइंड और रिप्लेस दे की कार में की हो दादा सो ऑलरेडी वीडियो शॉर्टकट की मुझे कंट्रोल एफ करते ये वर्ड पर के फाइंड कवर वाले लगा वो गुरम सरा ये बुकी आई थिंक ये वर्ड फाइंड कुसन तास वर्ड की दे दे किम तास कवले से पीडीएफ रीडर किम तास कवले से कंट्रोल एफ हुए आई कहते वर्ड फाइंड कवले से ठीक है हो दादा गुर क्लिक में डायरेक्ट गई ठीक नई अपडेट की भी हम सर से छी ठीक है टेंशन आ रही है का टेंशन हो अपडेट को हां रिप्लेस हां बिल्कुल रिप्लेस की दाई होते की बात तो गलती की बांधी रिप्लेस की खबियम जसरी बियम जदे का अगर उस पर बंदी देखमा सारे शेप्स थी फॉर एग्जांपल दाई शेप में वास्तो और देखे जे कलर फिल कमला ब्लैक शो ठीक है इधर न जो टेंचरा दिलता न जो बल शेप वाला में सर्कुलर
او زه تم چر دې کې موږ سره څنګه کلر دې په اړه ما سره بلو کلر او دې ځان یو بل شی په موبایل باندې داسې سرکل لګا ٹھیک ہے او دې کې ځکه کلر فیل کما فور ایگزامپل یلو داسې بلو کلر دې کنه میجنټا ګور اوس دا څه یم زه تم چر دا کوم شیپ ته کنه دلته راشي ایډیټ ته تم چر دا موږ سره سند ټو بیک مطلب ټول نه مشاته کی کزه تم چر ایډیټو سند ټو برینګ ټو پران کا مخه ته راوړي که فرض کزه تم چر د موږ سره ټاپ موست کا مطلب ټول نه مخه به راوړي ها هغه اوس دې کې لاګ ګایډز مطلب دې کې تاسو دا ولري کنه دې تراشي ځان ته یو ګایډ لګي بارونو ولا خاص کر ځان ته زیات لګي فار ایگزامپل یو پریم سیټ کې کنه دې دې نه ځان یو ګایډ راوړل داسي ها دا ګوره دې کې ګایډ نو لګو صحیح دی دې نه ځان ته یو ګایډ راځم دې ځان ته لګو یې بل ګایډ زرا ولم یہ پر اس کو دې پر ځان جمع سره سب دې کې پکچر لګي او دا دې خو چې کوم دا موږ سره بیا پکې دا موږ سره بیا لیکل راځي صحیح دې کې ته پکچر لګولې شي دې کې ته بیا سره لیکل کولې شي نو ګایډ ځان ته خلک ولګي صحیح فار ایگزامپل لا ګایډ ته هاو ته راشي ایډیټ ته دې کې اوس موږ ځلې لا ګایډ ته زموږ الریډي او شو دا پر سلیکټ کوم دې صحیح دی نو سره شي ایډیټ بیا موږ دسلی لاګ ګایډ زګایډ ته لاکې صحیح نو ګوردا بیا نه خوځي خیال لري که ان لاکې کو کنه دلته راشي ایډیټ لاګ ګایډ نه ختم کنه اوس په دې تاسو سره موومېنټ کې دی خیال لري نه لاګ دې تاسو سره موومېنټ کې که فرض کوي چې لاګ کې شي نو لاګ کولې شي کوي چې نه دی لاګ کې نه شي لاګ کول دوی لاګ من تاسو سټوري ایډیټر کله وکړ کې چې کله ته دې نه ټیکسټ ټول لاوالي ها سټوري ایډیټر دا ساده مود دی ها F2 شارټ کې دا فل مود کې تاسو غونډر څه شو کوي صحیح دې نه ځان سره کتر راځي شي څومره تاسو څنګه ځان سره هغه دا ټول وایي بیا موږ سره سټوري دلته کې راشه ډیلیټ پیج ګور ډیلیټ پیج کې علاوه موږ سره کار کوي چې کله موږ سره پیجونه صحیح ګن وګوره هغه موږ سره یو لیست پیج دا څنګه دا پیج باندې څه ډیلیټ کړئ ډیلیټ پیج وی ال ډیلیټ شارټکټ کی ده 11 نمبر پیج موږ سره ډیلیټ کیدا څو موږ سره پیجونه سو پاتې شو 10 आउट اف 10 صحیح ده نه تمخ کې رسټ رومنی پیج تر دې نه تر خپل شي وګوره صحیح پوهیږئ بیا موږ سره بیا موږ د پریفرنس ګور پریفرنس کې موږ کیبورډ پریفرنس موږ کړو دا ما ویل چې کیبورډ تراشه فونټیک دا وی فونټیک کیبورډ ویو ځان ته کته شي او دې نه خپل کیبورډ کا پښتو نه بل کې پښتو لیکل شي دا کې په اړه په ګور دې کې اوس پښتو لیکم څه لیکم دیبا او کنټرول سپیس پښتو ته واغه وګوره دا دی اپ کنه دا څه کنه دیو هي دا وخت پښتو لیکل شي ها او موږ له حاله پښتو لیکو ځکه چې پښتو موږ سره ویل شي لیکل نه شو بیا موږ د سړي بیا موږ سره د پریفرنس راشي د لګس موږ سره د اپلیکیشن ګوره بیا موږ سره د اپلیکیشن د دې غون سافټویر ته سټینګ کول غواړي اپلیکیشن ته زرا لمه زدن چر دا کوم اپلیکیشن دی کنه د دې دا موږ سره لیفت ټو رائټ رائټ ټو لیفت ګوره رائټ ټو لیفت په کنه دا غون ارسل موږ سره رائټ سایډ ته شي او که فرض کړئ دا راشم پریفرنس ته اپلیکیشن زدن چر لیفت ټو رائټ یا رائټ ټو لیفت صحیح د دې نه چینج کولای شي بل موږ سره دا ګوره ایرو کی موومېنټ چر فار ایگزامپل یو سپیس ورکم یا یو ټیب ورکم نو څومره موومېنټ کې 1.3 صحیح ته کنټرول سره ونیسو نو څومره موومېنټ پکې صحیح کوم چې د دې کوم سره ګریک ته ټیکسټ ویډیو چې څومره سپیس پر 8 فیټ پر دی فیټ نه دا پوینټ دی کنه ته دومره پوینټونه موږ سره پر دا پکچر ته وته څنګه مطلب دې کې پکچر تر راولې هغه بس څنګه نو دا هم دا هغه سیټینګ دی کو دین علاوه مارجن سی کوم دي دا کلر دا ګور مارجن کلر دا دی کنه دا ګور دا مارجن دی کنه دا ګرین اوکې خاطر دا چې د یوزر صحیح ده دا لپاره هغه ته څنګه لګول شي د کالم لپاره څنګه لګول شي کالم لپاره کوم کلرونه دي دا سی بلو کلر اوکې په دا ډول یو شو کنه صحیح ده نمبر دا چې یې دا کلرونه د سټینګ کول شي لاک فایل جنریټ کې یا پات ته ځان ته ګوري کوم دې سیو ګو وغیرہ هغه ته ځان ته سټ کول شي صحیح ده کوم دې باندې دا هغه مینټیننس وغیرہ دی اټو سیو ځان ته اټو سیو ته ټیکو لګي دا د وګړه ته خپل ډایرکټ تاسو سیو کی 16 منټ بعد 10 منټ بعد مطلب 10 منټ تا کار خپل بیا سیو شي ऑप्शन खरे करा ते da bin jara save ye ka se 10 minute ka na da dukan का टाइम कम होने से 5 मिनट का फॉर एग्जांपल 2 मिनट का 2 मिनट बाद बता सरदान सर सेव की इन पेज की से वर्किंग की ठीक खदा जो ओके कंप्लीट है फॉर एग्जांपल दा उसमें सेकंड जानतो है बिया मुझे सरी प्रेफरेंस उस टाइम जब द डॉक्यूमेंट सर द डॉक्यूमेंट
ګوره د دې کې چې کوم نه میجرمنټ لین دا مليمترز کې دی دا وی زه دم چې دا موږ انچز کې کا فار ایگزامپل انچز کا ته دا د دې چې کوم کریکټر دی موږ پوینټس چې کوم کریکټر دی دا تاسو موږ چې 8.80 پوینټ کنه خدا د فون پوزیشن هغه ته ځان سره د پوزیشن ها ګایډ سنیپ ډیسټنس هم هغه ته ځان سره دی نه ځان سره سیټ کولی شي چې سنیپ ډیسټنس مطلب سنیپ دا کنه چې دوه اپډیټ تاسو نو ویل چې یو بل طرف راولي نو څومره کې دا ځان سره یو بل اټریکټ کوي ته مطلب د شیر کوم کې تاسو نو ویل کنه شیر موږ دا کوم کړو کورل را تاسو ما کړو چې دا سنیپینګ صحیح ده پیج نمبر وکړه کوم ځای نه سٹارټ کې صحیح ده 1 2 3 نه سټایل به کوم وي دا ور اردو نمبر تا چې اردو نمبر واچو ویو به 100% ډیزاین تم چینج کولی شي ویو به سوري صحیح ده اوریجن اکراس یا ډاون چې کوم ته ځان سره ساتل شي رولر ویزیبل به نه ویزیبل دا چې کوم رولر دستا ها اوکې کوم به دا مسا اوکې شي بیا موږ درسدي ریفرنس تر راشه بیا به موږ سره ده ها ټایپوګرافي دا کنه تاسو ما ویل چې موږ کول ډرا کې تاسو چې دا ټایپوګرافي تاسو تاسو په ما ځوان جوړ یو جدا کلاس ما واستو چې ټایپوګرافي مطلب دا چې کوم ډیزاین جوړ کې هغه ته د لیکلو دا سټایل څنګه ورکه څومره افیکټ جوړه چې د خلک د ځان ته اټریکټ دا چې ډیزاین ورکه دا چې ورډ دا چې فونټس یوز کې چې کوم دا چې ټکی دا لکه دا چې ډیزاین ورکه چې خلک ځان ته اټریکټ انغه سپیس په څومره صحیح دا کوم دا فرست سپیس ویټ منی سپیس هغه ویټ په څومره سبسیکوینٹ سپیس ویټ په څومره اټلاین سپیسینګ د دوه لاین ترمنځ وخت له یو ګیپ په څومره راځي 50% ساتي 60 ساتي صحیح ده یا ریډیوس لیټن فورټ سایز هغه ته کمه 18% او نور نستالیک دا موږ سره نارمل دا چې کوم سپیس دا جسټیفیکیشن پوینټ خبره کوي صحیح ده تاسو باکس سټایل چې کوم نه اباو څومره 10% دی بیلو 15% ټیکسټ چې کوم د لیګل کې 7% دی انډرلاین هغه چې کوم نه موږ سره 40% انډرلاین کې صحیح موږ دومره ګیپ موږ سره ساتي ویټ نو دا ټول دې ته چینج کولی شي چې راستا لیکل هغه ویو لوک اپ چې کوم نه هغه خسته شي صحیح ده دا اوکې کوم څه کې موږ دا وسه پرې کوو ښه صحیح ده بیا موږ سره سټوري ایډیټر هغه F12 شارټ کټ کې دی نه تاوي کنه نه دې کې هاو بل موږ څه کړو دا فونټ سایز وسمره 12 پر نمبر دا چې فونټ سایز موږ سره 72 کا ها اوکې ټایپوګرافي واستو ځان سره چې کوم فونټ स्टोरी एडिटर ته ځان سره لیکل شي خدای ته ماشه پریفرنس او د کوم څه سره کیبورډ پریفرنس نه تاسو ته لري اوکې صحیح بل موږ سره ویو ګور بس هذا سي ان شاء الله नेक्स्ट क्लास کې بیا دا ویو وګورئ ته ویو خیر ورسره ستنه خدا ان شاء الله नेक्स्ट क्लास تاسو ته